Ja se po konstanti ravnam u teatru lik. ما خو پیاز کرلی دي سکل یو جریب زمکا کې او حاصلات یې سکل بالکل خوندور رانغی مرض یې وکړ او ریټونه هم نشته او ریټونه بیخي بازار باید تسې اوس حساب ورته کوي نو په دیرش روپۍ منځ سوی ده نو بالکل په نسخان کې روان یو اردانه دو علت داره سه بس یو دم پیاز را اوتل او ریټ وغورځېده او سردخانې نسته چې پکې وساتل سي چې دی قیمت پیدا کړي یاره ګټه خو مشکله ده خو موږ وایو چې هغه خپلې پیسې پوره کړي هم ډېره ده ګټه مټه خو نسته پکې نو تقریبا په دې باندې 15000 روپۍ خرچه راغله دي مونږه په دا یو جریب ځمکه باندې نو اوس یې حساب ورته کوو بس وروره هغه د سر پیسې هم نه پوره کوي پروس کال یې خو دا یو جریب نه تقریبا 1000 منه پیاز هم اخیستي وو او سه کال یې دغه مرض یې وکړ او 300 منه هم که پوره شي دې ته چې سړې خونې جوړې شي او بازار کې ریټونه صحیح وي نو دا به موږ ته ډېره ګټه وکړي خو مارکیټونه صحیح ریټونه پکې نشته ده اوس او مارکیټونو انتظام هم نشته ده نو ځکه خو اوس په نسخان کې یو